بسم الله الرحمن الرحيم. د الهجره استودیو درنو مینوالو د شل کاله سخت مبارزي او جهاد په پایله کې چې د افغانستان د اسلامي امارت تر قیادت لاندې د افغانستان مجاهد ولس د امریکا په مشرۍ د لویدیځې تلوالې د اشغالګرو ځواکونو او د دوی له داخلي غلامانو سره ترسره کړ، اشغالګر مات شول او افغانستان خپلواکي ترلاسه کړه. د 1400 هجري شمسي کال د سمبولی د میاشتې په 9مه نیټه د وروستي امریکایي کریس دوناو په وتلو دا ستره بریا د لوی الله جل جلاله په نصرت د افغانستان د ولس په برخه شوه. د ازادۍ د دې تاریخي ورځې په ویاړ د افغانستان اسلامي امارت د ملي دفاع وزارت د باګرام په هوایي اډه کې چې د امریکایي اشغالګرو د قماندې مرکز و، یو پرتمین پوځي رسمي گذشت ترسره کړ. د پوځي رسمي گذشت په دې مراسمو کې د افغانستان د اسلامي امارت د رئیس الوزراء په شمول د کابینې غړو، د ملي دفاع وزارت د رهبرۍ هیئت، ګڼ شمېر اماراتي مسؤلینو او د هیواد جید علمای کرامو، مخورو، بهرنیو ډیپلوماتانو حضور درلود او د ملي دفاع وزارت بیلابیلو قطاعاتو او جزئي تعاونو د دوی پر وړاندې په عالي پوځي نظم او ډیسپلین رسمي گذشت ترسره کړ او دوی ته یې د درناوي مراتب وړاندې کړل. الهجره استودیو د دې پرتمین پوځي رسمي گذشت یو په زړه پورې ویډیویي اصدار ترتیب کړی چې راځئ له دې اصدار سره تر پایه پاتې شو، خپلې سترګې پرې یخې او خپلې سینې پرې ټکور کړو. الحاج مولا محمد حسن اخوند د پوځي رسمي گذشت سیمې ته د داخلېدو په حال کې دی او د تشریفاتو دقیقې د درناوي د مراتبو له مننه وروسته لوژ ته تشریف راوړي. بینندګار محترم، اینک رئیس الوزراء عمارت اسلامی افغانستان الحاج مولا محمد حسن اخوند بر صفحه رسمي گذشت داخل شدم و بعد از تقدیم احترام از سوی قطعه تشریفات به لوژ تشریف می آورم. افغانستان اسلامی امارت محترم رئیس الوزراء الحاج غلام محمد حسن اخوند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. افغانستان اسلامی امارت ملی دفاع وزارت ریاست الوزراء تشریفات و کنڈک منصوبین به نظام ترتیب او ستاسو راتلو ویاړی. د تشریفات و کنڈک قمندان ډګرمن جلیل احمد وردک. قدرمنو اوریدونکو، ډیر محترم او ګران قدر رئیس الوزراء الحاج
محترم ملا محمد حسن اخوند د تشریفات او دقیقه ل معاینی ورستا لوستا تشریف راو. جناب محترم الحاج ملا محمد حسن اخوند رئیس الوزرای کشور بعد از معاینه قطعه تشریفات به لوژ تشریف آوردند. قدرمنو حاضرینو، د وژې یا سنبلې نهمه ورځ له اشغالګرو ځواکونو د هیواد د ازادۍ لومړۍ کلیزه. تیر یو کال وړاندې په همدې ورځ وروسته له شلو کالو پردي یرغلګر ځواکونه زموږ له ګران هیواده په تیښته ولاړل. لله الحمد والمنه. د بریا او ازادۍ دا ورځ نن د بریمن او فاتح ولس په توګه د یو لړ شاندار مراسمو په ترڅ کې لمانځو. ټولو هیوادوالو ته د زړه د تله مبارکي وایو. الله تعالی دې زموږ دغه په وینو ګټل سوې ازادي تلپاتې ولري. الله تعالی دې د دې ستر افتخار د ګټلو په لاره کې د شهیدانو قربانۍ، د زخمیانو، بندیانو، معلولینو، کونډو، یتیمانو او ټولو مجاهدینو او عام مؤمن ولس ستړیاوې په خپل دربار کې قبول کړي. آمین یا رب العالمین. د ازادۍ او استقلال دا مراسم د قران عظیم شان د څو مبارک آیاتونو په تلاوت سره پیلوو. اوس محترم قاری صاحب مفتی محمد رسول ته بلنه ورکوو چې په وزیر رسم گذشت د قران عظیم شان د څو مبارک آیاتونو په تلاوت سره پیل کړي. اکنون در آغاز مراسم از محترم قاری صاحب محمد رسول تقاضا می نماییم که مراسم امروزی ما را با تلاوت چندی از آیات کلام ربانی رسما آغاز نمایند. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اوس ملي ترانه غول کیږي او د ترانه پجریان کی د سلامي یويش توپونه پیر کوي. ساتوي پسرو وینو دا د شهیدانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور دا د باتورانو کور ستاکانی او بوټی ټول مونږ تلالو ندی ستاکانی او بوټی ټول مونږ تلالو ندی ستاکانی او بوټی ټول مونږ تلالو ندی وینا پریتو شوی دا سر لکا گلو ندی وینا پریتو شوی دا سر لکا گلو ندی وینا پریتو شوی دا سر لکا گلو ندی کلی چوک نی ولی شی داد دزمریانو کور داد باتورانو کور داد باتورانو کور کلی چوک نی ولی شی داد دزمریانو کور داد باتورانو کور داد باتورانو کور ساتوی پسرو وینو داد شهیدانو کور داد باتورانو کور داد باتورانو کور داد باتورانو کور داد باتورانو کور تابت لازات ساتو چوچی وی ژوندون زمون تابت لازات ساتو چوچی وی ژوندون زمون تابت لازات ساتو چوچی وی ژوندون زمون ستا تاریخ بیات ساتو چوچی وی ژوندون زمون ستا تاریخ بیات ساتو چوچی وی ژوندون زمون ستا تاریخ بیات ساتو چوچی وی ژوندون زمون دیکی با بازانو سی داد دا بازانو کور داد باتورانو کور داد باتورانو کور
دیکی پا بازانو سی داده دا بازانو کور دادا با تورانو کور دادا با تورانو کور ساتوی پس روی نو دادا شهیدانو کور دادا با تورانو کور دادا با تورانو کور دادا با تورانو کور دادا با تورانو کور ای گران وطن زما زار شمالتا نز ای گران وطن زما زار شمالتا نز ای گران وطن زما زار شمالتا نز ای خستا چمن زما زار شمالتا نز ای خستا چمن زما زار شمالتا نز ای خستا چمن زما زار شمالتا نز خلاص کل انگریز نو شو دروسانو گور داد با تورانو کور داد با تورانو کور خلاص کل انگریز نو شو دروسانو گور داد با تورانو کور داد با تورانو کور ساتوی پسرو وینو داد شهیدانو کور داد با تورانو کور داد با تورانو کور داد با تورانو کور داد با تورانو کور ډیری ککرای ګورا پاتې دروسانو شوی ډیری ککرای ګورا پاتې دروسانو شوی ډیری ککرای ګورا پاتې دروسانو شوی شندې د هر یو دښمن واړه ارزوګان شوی شندې د هر یو دښمن واړه ارزوګان شوی شندې د هر یو دښمن واړه ارزوګان شوی هر چاته معلوم شلو داد افغانانو کور داد باتورانو کور داد باتورانو کور هر چاته معلوم شلو داد افغانانو کور داد باتورانو کور داد باتورانو کور اکنون از رئیس الوزرای امارت اسلامی افغانستان محترم الحاج ملا محمد حسن آخوند تقاضا می نماییم که به طرف میکروفون تشریف فرما شده و سخنان ارزشمند خیش را در رابطه به نخستین سالگرد خاتمی اشغال به اشتراک کنندگان و بینندگان ارائه نمایند. رئیس الوزرای امارت اسلامی افغانستان جناب محترم الحاج ملا محمد حسن آخوند. نحمده و نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، گرانو محترمو حاضرینو مجاهدینو او راغلو شاغلو میلمنو، او د افغانستان گران او مجاهد ملت خصوصا هغه بابک چې زوی د الله په لار کې قربانی شوی او هغه مور کې چې بچی د الله په لار کې صدقه کړی وي او هغه یتیم چې بابا یې شهید شوی وي او هغه مجاهد چې بدن یو عضو د اعضاو څخه یا د الله په لار کې قرباني کړی وي او هغه مجاهدین چې د الله په لار کې شل کاله تکالیف او قرباني او زحمتونه پر ځان ګاللي وي او هغه مجاهدین چې په کلونو کلونو د دښمن په محابسو کې په سختیو او تکالیفو کې وخت تیر کړی وي او په مجموع کې د ټول افغانستان کلی وي که کشر وي که ښځه وه او نر وي که ضعیفه او ځوان وي هر قشر چې وي و ټولو ته د دې مبارکې ورځې مبارکي وایم او ټولو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. نو ګورئ ګرانو ورونو مجاهدینو او د امارت مسؤلینو، څو خبرې درته کول غواړم.
هغه شهدا چې زموږ استاسو د مابین څخه تللي دي اوس د دې موجود نه دي. د دغې ورځې دپاره د دغه هدف دپاره یې قرباني ورکړې وې. باید موږ بیداره واوسېږو، باید په دې فکر کې سو چې د هغو شهداو ارمانونه د خاورې سره خاورې نه کړو، د الله جل جلاله څخه رابطه ختم کړو، د خپل ګران ملت سره رابطه ختم کړو، د خپلو هغه کونډیانو یتیمانو د هغه سپین ږیرو چې اولادونه یې په دغه لار کې لمبه شوي دي د هغو سره رابطه ختم کړو، او د هغو د ارمانونو د تحقق دپاره خپل ټوله توان په کار واچوو. خیال به کوئ، فکر به کوئ، الله دې نه کوي چې الله جل جلاله زموږ سره دومره عظیم نصرت وکړي او موږ بیا په لږ وخت کې الله دې نه کوي الله مو هیر شي، شهدا مو هیر شي، اتمام مو هیر شي، دا مظلوم اولس مو هیر شي. الله جدا شهال نرا بانجرا وي الله جل جلاله جوتي چې دغه مبارک وطن د الله جل جلاله په شایسته قوانینو سره روشان او منور وي، او الله دې موږ ته دا توفیق را په برخه کړي. نو ملت ساس مې ارزو خواهش دا دی چې ته د دغه خلکو سره هم نظر کېږم، خطاوزم چې تم نارې وایې چې د امارت سره لوږه راغله، تنده راغله، ستړیا راغله، بلکې د امارت داسې مبارک امارت دی چې د دې سره هر څه راغلل حاصل شول. فکر وکړئ، مرګ ختم شو، بند ختم شو، د شپې چاپې ختمې شوې، لار دې آزاده شوله، نه دې کور په امن کې و، نه دې مټر و ډمبر په امر کې و چې دی به د مخه روان و چې لس ساعته بیا مزل کوه، چا ته دا اجازه نه وه چې ستا په روډ باندې، ستا روډ دی، ستا ملک دی، یو مټر چې د مخه سوی که مخه سوی وای بیا بې ویشتلی ځای پر ځای به شي لار کوله. دا لږ لاسته راوړم، سبحان الله، مرګ ختم، د شپې او د ورځې آزادي چې سړی هرې خوا ته ځي، که مزدوري کوي، که بزګري کوي، که په هر بخش کار کوي، آزاده فزاده، که د افغانستان د یوه کونج څخه بل کونج ته ځي، هېڅ مشکل تا ته نشته. د دغه سره سره که الله دې نه کوي څوک د دې لوی نعمت ناشکري وکړي، پروردګار عالم به بیا هغه په خپل عذاب اخته کړي. دا پر ټولو ولس باندې، پر د امارت پر مسؤلینو باندې، پر هر مؤمن مسلمان کنه راوښه دی، دا پر لازم دي چې د دغه نعمت شکر به ادا کړي. چې ادا نه کړي الله جل جلاله به سخترین عذاب ورلره وکړي. د هغه خلکو سره چې د دې ملک څخه تللي دي، د هغو خبره مور سره بدرګه کوه. تو خو هغه مجاهد ولس یې چې شل کاله دې په لوږې کې تېر کړي دي، شل کاله دې په غربت کې تېر کړي دي، شل کاله دې په زخم شهادت کې تېر کړي دي، شل کاله دې په غرو کې تېر کړي دي، هر څومره څخه تکالیف څخه سختۍ دې ګاللې دي، اوس څه پېښه ده چې تم دغه دښمنو سره هغه څوک چې دغه تبلیغ کوي تخریب کوي تم سره په ژغ سره بدرګه کوي. درېیم، دا خبره کول غواړم، نورې خپلې خبرې ختموم. هغه څوک چې زموږ د ملک یې شل کال اشغال کړی و او ووتل، بیا هم دې ملک ته مشکلات پیش کړي دي، تاجرات یې پر لګولي دي، تبلیغ هم دا کوي چې په افغانستان کې لوږه ده، نو خو لوږه تا راوستلې ده، پر دې ملک چې بندیزونه لګولي دي، د دې ملک هغه د مسکنت یو شی درلودی هغه تا بند کړي دي،
کم شایدی دنیستی چی امارت را داغ سر راغلی دی تو چی وو چی هستی و نیستی چی دی دزان سر وره دو لارب ملت تا دی چیشی پریشو اپلا بندیس پر لگی هیت شای وجه مظلوم ملست نپریدی خوب یاد شاد فادا خبر همس کی چی افغانستان پینزی ویشت میلیون و شل میلیون و نفوس دل وجه سرم مخت سبحان الله اپلای تکیی بیا تهدیدی بیا پیغرون عمر کیی په دې کوشش کې دي چې د امارت پر مسؤلینو اوس بیرته بندیزونه ولګوي په لیسو کې تور سپین لیس کې سره واچوي زه دا وایم امارت خو هر څوک چې را وړاندې کېږي د تفاهم د مذاکرې د ابهام و تبهیم چې د هر مملکت مشکل وي راځي چې زموږ سره دې په تفاهم حل کړي زموږ سره څه ستونزه لري څه باعث د دې دی چې د دې افغانستان د ولس یو کمزورې شتمني د هغه دغه کړې ده بندیزونه یې پر لګولي دي یو موسسه نه پرېږدي یو داسې څوک نه پرېږدي چې یو څوک راشي په دې ځای کې یا په معدن کې یا په صحت کې یا په زراعت کې یا په بل بخش کار کې تهدیدوي دا خو هغه کړنې دي چې شل کاره یې وکړې دا به منطقي او معقوله لار وي چې سړي یو شل کاله یو کار تجربه کړي په خپل ټوله قوت سره چې هغه تهدید ګټه نه یې کړې بیا یې تکراروي دا خو فکر کوم نه د یو معقول سړي نه د یو منطقوي چې دی منطق خو دلیل لري دا لار نه ده د خبرو لار د تفاهم لار د ورورګلوۍ لار د همغږۍ لار د تفاهم لار دا نتیجه ورکوي زه یو لنډ مثال تاسو ته پېښوم کله چې شل کاله دا د امارت مسؤلین در بندیزونو تهدیدونه تهدیدو لاندې وه چې د ژوند حق یې چا ته نه ورکاوه خو کم وخت چې پر دغو مسؤلینو باندې لږ لار خلاصه شوله معمولي بندیزونه ځینې لرې شول لارې د تفاهم ته سره خلاصه شوله د دښمنه سره کښېناستل تاسې فکر وکړئ شل کاله مختلفو اسلحو په دې افغانستان کې خپل زور ازموینه وکړله څه نتیجه ورکړه خو کال پنځه میاشتې چې تفاهم وشو څومره غټه نتیجه پر مرتب هم مقابل طرف ته ومسلمان د افغانستان مسلمانان د افغانستان ولس د دې څخه خلاصو دا د دغه تفاهم دا د لارې د خلاصېدو نتیجه ده چې د دغو مسلمانانو څه معمولي دغه لرې شو تفاهم وشو لاړه او راغله سره کښېناستل ملک ته اشغال خلاص د بمبار خلاص د وژنو خلاص د شهادتونو خلاص د ورانولو خلاص مسلمانان د لر د راحت سا یې وکړل دوی ته څه ګټه ورسېدل مقابل طرف ته پوځ یې خوندي شو پیسې ورپاتې شوې په زرګونو میله لرې بیا خلک د دې په سفرو په دربدرۍ کې شپې کولې هغه شتمني چې دوی به په دې جنګ کې مصرف ګرده وه دوی ته پاتې شو خلک یې ولاړه په خپلو کورو په خپلو ځایو کې ځای پر ځای دا څومره غټه ګټه ده دا مو څومره کمزوري چې اوس بیرته دا کوشش کوي
دغه لار اوس بیرته بندی چې د امارت په مسولینو راځي په تور لیش کې واچوي بنجرونو پر ولګوي چې بیا خواته سفر ونه کړي. نو خو بیرته دا موضوع وي کلي خواته یې بیا چیرې یې غورځي. دا خبره هم کوي چې افغانستان قرار قرار بیا و هغه تاریخي تورګردي چې دا څو کاله مخکې بیا به د پلانیانو کور بیا به د پلانیانو کور بیا به د خو ته کوشش کوې ولې لار بندوې ولې پر خلکو بندیزونه لګوې ولې خلکو ته دغه پېښه یې خو څه مشکل چې زما سره لرې زما سره راسه په تفاهم حل که ته کوشش کوې چې ټولې لارې د افغانستان پر ولس بندیې بیا دا نارې وایې نو خو ته کوشش کوې چې د دې ملک سه یو جزیره جوړیې بیرته یې ورټیل وایې چې بیرته چې نه رابطه څوک ورسره کوي نه یو څوک یې د باندې وتلی شي نه یو څوک فرده که د یو چا سره تفاهم کولی شو اته په تورلیس کې بنجرونه دې داسې وتای اقتصاد یې ور په شفر کې کړی دی بانکونه دې ور فلج کړي دي څوک نور پرېږدي چې په مخ وکړي نو کوشش کوې ته کوشش کوې چې دا ملک بیرته هغه تاریکۍ ته ته غورځوې زه خو درته وایم په ډاګه او په صفا ټوکو کې چې موږ تفاهم ته تر هغه حده پورې موږ غواړو چې د هر چا سره خپل تفاهم وکړو مشکل ورسره حل کړو پر لارې مزل سره وکړو تر هغه حده پورې چې زموږ و اسلامي شرعي اصولو ته خطر نه وي په ازاده فضا کې موږ غواړو چې د هر چا سره تفاهم مزل ورسره وکړو منتها دا زموږ یو اسلامي ملک دی په دې کې تر هغه حده پورې چې اسلامي نظام ته صدمه نه وي شریعت مقدس ته تکلیف نه وي نو موږ و دې ته حاضر یو چې هر څوک وي که همسایه هیوادونه وي که د باندې هیوادونه وي که د نړۍ هیوادونه وي زموږ دا ورته مشوره ده چې تاسې دغه لارې چې اوس خلاصې دي دا مه بندوئ بیرته به الله جل جلاله تاسو او دغه مظلوم ملت په بیا په داسې ستوري کې سره ګیر شو چې بیا به دا شل کاله چې سره اخته وو نه تا نتیجه ترلاسه کړل موږ خو الحمدلله دغه غوښته چې دا ملک مو د دښمن و د خارج د خلکو خلاص شي هغه لاسته راغله تا څه لاسته راوړم فقط دا 15 ورځې و میاشتو کال تفاهم لار خلاصېدل دومره کامیابي د مسلمانانو په برخه کړله د مقابل طرف هم په برخه عموم تیار سی د افغانستان اسلامي امارت د ملي دفاع وزیر صاحب په احترام شهید صلاح سره سلام کوي د افغانستان اسلامي امارات د ملي دفاع محترم وزیر صاحب ستر جنرال مولوي صاحب محمد يعقوب مجاهد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته د افغانستان د فتح د لومړۍ کلیزه د لمانځنې له امله د کابل ګارنیزون پوځونه په نظام سره ترتیب او ستاسې د معاینې ویاړ د مرکزی قوا و مرستیال او د رسمي گذشت عمومي قماندان بریج جنرال نور رحمان نصرت روزی د صحیواد ازادي او امارت روزی د صحیواد ازادي او امارت داتور السلام علیکم و رحمت الله و برکاته وعلیکم السلام و رحمت الله تلمسی د افغانستان د فتح د لومړۍ کلیزې د لمانځنو له امله تاسو ته مبارکي وایو ستلمسی
مطلع اشغال چکت هیواد دا ازادی او فتح دا لومړۍ کلیزې مبارکي درته وایي. د امریکایي اشغال څخه د هیواد د ازادۍ او فتحې مبارک سره. د امریکایي اشغال څخه د هیواد د ازادۍ او فتحې مبارکي درته وایي. افغانستان د اسلامي امارت محترم رئیس الوزراء الحاج ملا محمد حسن اخوند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. د افغانستان د فتح د لومړۍ کلیزې د لمانځلو له امله د کابل ګارنیزون فوځونه په نظام ترتیب شوي دي. د ملي دفاع وزیر ستر جنرال مولوی محمد یعقوب مجاهد، اینک وزیر دفاع ملی امارت اسلامی افغانستان مولوی محمد یعقوب مجاهد، بعد از تقدیم احترام قطعه تشریفات، قطعات پیاده، کندکه های عملیات های استشهادی، جزویتامه های مختلف و وسایط امارت اسلامی افغانستان را معاینه نمودن و اکنون به سوی لور در حال حرکت بباشند. در افغانستان در اسلامی امارت در ملی دفاع وزیر محترم مولوی محمد یعقوب مجاهد در قطعات و لمعینی ورست لوش در تشریف را ورد. بینندگان محترم رسم گذشت، به مناسبت نخستین سالگرد استقلال افغانستان از اشغال آمریکایی، لحظات انتظار شما به پایان می رسد. اینک قماندان رسم گذشت نظامی محترم برید جنرال مولوی نورالرحمن نصرت را دعوت می دهیم که به تمامی قطعات نظامی و جزویتامه های آماده برای رسم گذشت قمانده دهد تا به نظم عالی و دیسپلین از پیش لوژ عبور نموده و توانایی های خیش را به مناسبت نخستین سالگرد خاتمه اشغال به نمایش گذاشته و به مقام محترم ریاست الوزراء امارت اسلامی افغانستان و دیگر مسئولین بلند رتبه نظامی و ملکی ادای احترام نمایند. ل امریکایی اشغال څخه د افغانستان د استقلال د لومړۍ کلیزې په ویاړ د پرتمین پوځي رسمي گذشت لیدونکو، ستاسو د انتظار شیبې نور پای ته رسیږي. دا د اوس د پوځي رسمي گذشت قمندان محترم برید جنرال محترم نصرت صاحب ته بلنه ورکوو چې د رسمي گذشت لپاره آماده او منتظر او پوځي قطعاتو او جزوتامونو ته قمنده ورکړي تر څو په عالي نظم او ډسپلین سره د لوج له مخې تیر او خپلې پیاوړتیاوې او ځواک له امریکایي اشغال څخه د افغانستان د ازادۍ د لومړۍ کلیزې په ویاړ نندارې ته وړاندې کړي او د افغانستان د اسلامي امارت د ریاست الوزراء محترم مقام او نور لوړ رتبه نظامی او ملکی مسولینو ته د درناوي مراتب پر ځای کړیم. عموم پر سای د رسمي گذشت لپاره په کندکونو مصافه یو شاخص حزال الشرق لومړی کندک مخامخ نور شاهی گس لومړی کندک
موزون قدم نور پشا پرزای مرش. بنازم به نام بزرگت مجاهد، نترس و صبوری چو فاروق و خالد، تو برکن ز دنیا فساد و سیاهی، تو شمشیر خیبر سپاه خدایی، بلرزد ز عزمت جهان ستمگر، بکن شام دنیا تو صبح منور، توی مظهر داده دا اسلامی امارت دا اردو دا قطعات و لجمله لمړی ډله مجاهدین پا خپل شلکلن عادی جهادی لباس که دلوج لمخه دا تیری دو پا حال که دی دا دی مجاهدین و عادی حیات ملی لباس او مسلم صورت او سیرت مجتا همه غشی برا یادوی چه دا سنگرونو خل پر مجاهدین بلی و توپک او تو مرمویو سر دا اشغالگرو دا بید و پندوستو دا تیارو ترخکو او تنگونو پولان دی جنگ دل دا دی مجاهدینو شکل او حیات باید تاریخ پیاد ولری دوی زموږ د ویاړ او حماسو سمبولونه دي او نن ورځ د دوی د ویاړمنې مبارزې ثمره ده. ماتونکی د هر ستمګر او جابر، مقابل د مغرور ته اجل د کافر، د عزت مساتونکی د زړو مدوا، کنندگان مراسم اینک کندک مجاهدین استشهادی که در دوران جهاد بیست ساله علیه اشغالگران با فدا نمودن جانهای شیرین خیش مبارزه می نمودند، با قامته های بلند و چهره های بشاش، با صفوف فشرده و نظم خاص عسکری از مقابل لوژ عبور می نمایند. چون که خارجی ها از خاک ما بیرون شده اند، به استشهاد ضرورت محسوس نمی شود، لذا این نیروها در چوکات وزارت دفاع ملی به خدمت خود ادامه می دهند. نازم به نامت تو سرباز احمد، تو باشی شفای غریبان امت، یقین تا قیامت جهاد از جاری، تو برکن بزن ریشه ی هر فسادی. درنوری دونکو او آوری دونکو، دا افغانستان د اسلامي امارت د وسلوال پوځ ځانګړی دا کمانډوي ځواک چې نوی د تشکیلېدو په حالت کې دی او ډېر پړاوونه یې وهلي دي، د تېرې شل کلنې مبارزې د مجاهدینو له منځه او د هیواد له اصیلو بچانو څخه د سختو شرایطو له مخې ورزیده، په دین او خاوره مین ځوانان پکې د پرمختللو معیارونو له مخې استخدامېږي. دا د اسلامي امارت دا ځانګړي ځواکونه چې په منظم یونیفورم ملبس او په پرمختللو وسلو سنبال دي، د لوژ له مخې په منظم او شمېرلو ګامونو د تېرېدو په حال کې دي. جگڑو کی برائی در ٹنگ عازم خوان دی مضبوط مرال. اشتراک کنندگان محترم مراسم رژه نظامی، حالا کندک محصلین اکادمی نظامی پوهنتون دفاعی وزارت دفاع ملی امارت اسلامی افغانستان با قامته های بلند و قدمه های متین خیش به لوژ نزدیک می شوند. افتخار بر محصلین جوان و پرتوان اکادمی نظامی وزارت دفاع ملی امارت اسلامی افغانستان. محصلین جوان و پرتوان اکادمی ملی نظامی
با قلبه های مملو از عشق به خدا، وطن و مردم با چهره های بشاش و یونیفرم زیبای خیش در قلب هر افغان غرور و افتخار می آفرینند. بنازم به نام بزرگت مجاهد، نترس و صبوری چو فاروق و خالد، تو برکنز دنیا فساد و سیاهی، تو شمشیر خیبر سپاه خدایی. داده وست افغانستان ده اسلامی امارت ده ملی دفاع وزارت اړوند ده پوهنتون دفاع ملی پوځي اکاډمۍ ده ځوان و افسران و دوهم ټولۍ ده لوړ دمخه فعال نظم او ډیسپلین سره ده تیرېدو په حال کې ده، او ټولو هیوادوالو ته امریکایي اشغال څخه د ازادۍ د لومړۍ کلیزې په ویاړ د ګران هیواد د دفاع لپاره خپل بشپړ چمتووالی څرګندوي. د عصر اتل اسلام پال مجاهد، ختمون کید کفر فساد و ملحد، د سر زور و پسر د شمشیر د عمر، مفسدین و تٹین د ولاړ پا ڈگر، ماتون کئی دهار ستمگار. حضار محترم و بینندگان عزیز، اکنون کندک عملتهای خاص و ویژه موترسایکل سواران که هوش و حواس دشمن را از سر میر بایانند و قادر بودند که بزرگترین بیزه های نظامی دشمن را در یک چشم زنان تسخیر نمایند، در حال ادای احترام از مقابل لوژ میگذرند. این شیر مردان با استفاده از موترسایکل ها عملیتهای برقاسا سخت و دشوار را برای موازی پیاده و وسایط زرهی دشمن انجام میدهند و آنها را از صف محاربه خارج میسازند. درنولی دونکو او اوریدونکو، داده ده اسلامی امارت ده مسلح و زواکونو لجمله پا موتر سایکلون و سپار مجاهدین چه ده جهاد ده محال ساده لباس پتن ده ده لوج لمخ ده تیری دو پا حال کده. د موټر سایکل سپرو مجاهدینو دغه هیئت او کیفیت زموږ د جهاد هغه یادوګار دی چې تاریخ به تل په خپله حافظه کې یاد وساتي. د جهاد دغه جذاب او باروبه یادوګار باید زموږ په تاریخي موزیمونو او آرشیفونو کې خوندي وساتل شي. سرباز احمد، تو باشی شفای غریبان امت، یقین تا قیامت جهاد از جاری، تو برکن بزن ریشه هر فسادی، زمین را صفا کن ز شرک و ستمگر، بزن فرق دشمن تو الله اکبر، بیا جملگی در کنارش به جنگیم، به امر خداوند همه صف ببندیم. محافظ در قرآن کندک مجاهدین سوار بر وسایط رنجر در حال ادای احترام بر رئیس الوزراء و کابینه امارت اسلامی افغانستان از مقابل لوژ عبور میکنند. رنجر یک واسطه نقلی تیز رفتار تکتیکی پیاده بوده که در انتقال مهمات یاشه و پرسونل مورد استفاده قرار میگیرند. این واسطه تکتیکی در هر نوع اراضی قابلیت استعمال را دارد. لوی تاریخ میړنۍ د کلونو ورپاتې جګړو کې برای د ټینګ عزم خوندی مضبوطه مورال، د کفري قانون مخ کې د توره او ډال بهادر دلری. دا د وست افغانستان د اسلامي امارت د وستوال پوځ د پیاده میکانیزم قوتونو دوهم کنډک چې په دوه سیټه رینجر موټرونو سنبال دی، د لوژ له مخې فعالي نظم او ډیسپلین سره د تیرېدو په حال کې دی، او ټولو هیوادوالو ته له امریکایي اشغال څخه د استقلال د لومړۍ کلیزې په ویاړ د تبریکۍ د مراتبو تر څنګ د ګران هیواد د دفاع لپاره خپل بشپړ چمتووالی څرګندوي.
بنازم به نام بزرگت مجاهد، نترس و صبوری چو فاروق و خالد. تو برکن ز دنیا فساد و سیاهی، تو شمشیر خیبر سپاه. گروه از مجاهدین سوار بر تانگاهای هامویی در حال ادای احترام به هیئت رهبری امارت اسلامی افغانستان و مهمانان گرامی از پیش لوژ عبور می کنند. هامویی یک نوع از وسایط زرهی موتوریزه پیاده نظامی بوده که در رفتار و داخل موضعی توانایی آتش و از بین بردن موازی پیاده دشمن را دارد و در تعرض در مقابل قوای پیاده دشمن استعمال می گردد. واسطه نامبرده قابلیت انتقال 5 تن پرسونل پیاده را دارا می باشد و در هر نوع اراضی دلدلزار، کوهستانی و تپه‌زار مورد استفاده قرار می گیرد. امویز غرلرون که در زیاد مقاومت درلودون که واسطه ده چه به سخت و جغرافیایی و اقلیمی شرایطو که در حرکت توان لری په ترشپیته این چه پوری ترجور و اوبو واور و گرم و دشتو که حرکت کولیسی. در از غرواله واسطه در ماشنگن و تانگزید وستو در انتقال ظرفیت لری او تر دیر بریده در شبچار توغندوی و مرموی و او ماینون و پولاندی مقاومت لری. داده وست پا همویز غروال و وسایت و سنبال دو هم نمایشی کندک دلوش دمخی در تیری دو پا حال که دهیم. در عزت مساتون که دزلو موتوا در مظلوم و لپار مسکا در مسکا نماد شجاعت بزرگ مرد میدان مجاهد تو هستی. کنندگان و اشتراک کنندگان مراسم، اینک دسته اول گروپ تانگه‌های زرهی ضربتی که در میدان محاربه سنه دشمن را میشگافت به رسم و نظم خاص عسکری در حال ادای احترام از مقابل لوژ عبور میکند. این وسایط در مقابل موازی مستحکم و شکست ناپذیر دشمن استعمال و قابلیت دفاع راکتهای RPG و توپ 82 را دارا بوده و بر موازی دشمن بالا و آن را تخریب میسازد. قانون مخ کی د تور او دال بنازم به نامت تو سرباز احمد، تو باشی شفای غریبان امت. ای اسمیز غروال واسطه پا هر دول سخت و جغرافیایی و اقلیمی شرایطو که ده حرکت توان لدی پا 1.5 متر جور و اوبو واورا و گرم و دشتو که حرکت کولیسی. د دوه ډوله ګرنیټ انداز او ماشینګنو د حمل او انتقال ظرفیت لري. د مخامخ محاربې او تعرض لپاره جوړ شوي دي. د RPG راکټ او ماینونو په مقابل کې مقاومت لري او که اصابت هم پرې وکړي نو تر ډېره ځایه د تګ توان لري. سرعت یې په 1 ساعت کې 115 کیلومتره دی. د اکسیجن د یو خاص سیستم په درلودلو د کیمیایي او بیولوژیکي وسلو څخه د خوندیتوب ظرفیت لري. دا د اوس د ځانګړو ایسویز غروالو وسایطو یو نمایشي کنډک د لوژ د مخې د تیرېدو په حال کې دی. محافظ د قرآن دی د سر په سودا قربانیږي په دین او د خدای په رضا. شجاعت او جذبه یې رښتیا ایماني د اور تل کی چتن کړي پمی نستی. بهادر دلری لوی تاریخ میړنی. بینندگان محترم، حالا کندک تانگاهای زرهی جاریدار با نظم عالی از پیش لوز و هیئت رهبری امارت اسلامی افغانستان عبور میکنند. تانگاهای زرهی جاریدار قابلیت جنگی را در هر نوع شرایط دشوار دارند و این وسایط در مقابل موازی مستحکم و شکست ناپذیر دشمن استعمال و قابلیت دفاع راکتهای RPG و توپ 82 را دارا بوده و بالای موازی دشمن بدون کدام ترس و هراس حمله نموده و آن را نابود می سازد. امرف دران از غروال وسایط پیاوړي او زیات از غره لري چې د ماینونو په وړاندې زیات مقاومت لري او له ماینونو سره د زیات مقاومت په هدف دا واسطه ډیزاین او اختراع شوی ده. د امراف د سختو جغرافیایي او اقلیمي شرایطو کې د حرکت توان لري.
دا د وستا سوبینې چې د اسلامي امارت د زغروالو قوتونو د امرا په یو نمایشي کندک د لوج لمخې په عالی نظم او ډیسپلین سره د تیرېدو په حال کې دی. دا ترسو صبوری چو فاروق و خالد تو برکنز دنیا فساد و سیاهی تو شمشیر خیبر سپاه خدایی بلرزد ز عزمت جهان ستمگر بکن شام دنیا تو صبح منور. بینندگان محترم، اکنون کندک تانگه های چیندار وزارت دفاع ملی امارت اسلامی افغانستان با نظم عالی از پیش لوژ عبور و مراتب احترام خیش را به هیئت رهبری و مهمانان گرامی تقدیم می کنند. سر اتل اسلام پال مجاهد ختم اون کید کفر فساد و ملحد د سر زور و پسر د شمشیر د عمر مفسدین و تٹنگ د ولاړ پا ڈگر مات ان کئی دہار ستمگار او جابیر مقابل دے مغرور تا اجال دا کافیر دا عزت مساتن کئی دزڑو موتوا دا مظلوم لپار مسکا دا مسکا نماد شجاعت بزرگ مرد میدان مجاهد تو هستی نگهبان قرآن نترسی ظلم ملامت گری ها. قدرمن و حاضرین و تاسو وینئ چې د ملي دفاع وزارت هوایی ځواکونه هم د زمینی ځواکونو په ملتیا له لوج څخه د تیرېدو په حال کې دي. د کلونو ور پاتې جګړو کی برای د ټینګ عزم خوند مضبوطه مورال د کفری قانون مخ کی د تور او ډال قوتای هوایی امارت اسلامی افغانستان وسایط زمینی را نیز همراهی میکنند و از مقابل لوژ عبور مینمایند. غریبان امت یقین تا قیامت جهاد از جاری تو برکن بزن ریشه هر فسادی زمین را صفا کن ز شرک و ستمگر بزن فرق دشمن تو الله اکبر بیا جملگی در کنارش به جنگی به امر خداوند همه صف ببندیم محافظ ده قرآن ده سر بسودا قربانی گی پا دین او دخدای پا رزا شجاعت او جذبای رختیا ایمانی دا ارتل کی چتن کڑی پا مینا ستی ری توبچی که در میدان نبرد حیثیت حاکم میدان را دارد و قابلیت تخریب موازی مستحکم دشمن را در مدت کم به خود اختصاص داده است با ادای احترام خاصی عسکری از مقابل لوژ عبور می نماید. این یک سلاح مدرن دوربرد توپچی که دارای قدرت آتش قوی و مانوری عالی بوده که در مقابل هر نوع اهداف مستور و غیر مستور در داخل شیله ها و عقب تپه ها در مسافات دور و نزدیک در مقابل اهداف دشمن استعمال می گردد. بنازم به نام بزرگت مجاهد نترس و صبوری چو فاروق و خالد تو برکنز دنیا فساد و سیاهی تو شمشیر خیبر سپاه خدایی
بلرزد ز عزمت جهان ستمگر، بکن شام دنیا تا صبح منور. توی مظهر دین، توی عزت ما، توی دفع ظلمت، توی حرمت ما. بی ام یویشت هغه راکټ دی چې لومړنی ورژن یې تر شلو پورې او وروستنی ورژن یې له دېرش تر څلوېښت کیلومتره پورې واټن بولي. تر شل کیلو ګرامه پورې منفجره مواد یې په سرګلوله کې انتقالېدلی سي. د باران او ژلیو په څېر د دښمن په مراکزو پوځي استحکاماتو او ذخایرو راووري او پیاده قطعاتو ته د دې زمینه برابروي چې په خپلو تعارضي بریدونو کې د دښمن دفاعي کرښې له منځه یوسي او ساحې تر خپل واک لاندې راولي. دا دی اوس د بی ام یویس یا چهل ملي بطارۍ یو نمایشي کنډک د لوژ له مخې په عالي نظم او ډسپلین سره د تیرېدو په حال کې دی. مغرور تا اجل د کافر د عزت مساتون کی د زړو متوا د مظلوم لپاره مسکا د مسکا نماد شجاعت بزرگ مرد میدان مجاهد تو هستی نگهبان قرآن نترسی زلوم ملامت گری ها به فضل بزرگ خداوند رحمان. دستگاه پرتاب کننده راکت لونا، دسته اصلاح آتشی جمعی لونا که در فرصت بسیار اندک سنگر مستحکم دشمن را به خاکستر تبدیل می کند، در حال عبور از مقابل لوژ و ادای احترام به هیئت رهبری امارت اسلامی افغانستان می باشد. لونا یک راکت پرقدرتی دارای بردی متوسط بوده که در مقابل تجمعات وسایط زیرهی دشمن، قطره‌های وسایط و تخریب موازی مستحکم دشمن استعمال می گردد. غریبان امت یقین تا قیامت جهاد است جاری، تو برکن بزن ریشه هر فسادی، زمین را صفا کن ز شرک و ستمگر، بزن فرق دشمن تو الله اکبر، بیا جملگی در کنارش به جنگی. اوراگان هغه راکټ دی چې له لسو څخه تر پنځه دېرش کیلومتره پر واټن وهي. د راکټ په تعارضي عملیاتو کې د افرادو او ټانګونو پر ضد کارول کېږي. دا راکټ کلسټر سرګلولې هم انتقالوي چې د افرادو پر ضد او د ماینونو د تطهیر لپاره ترې کار اخیستل کېږي. نترسو صبوري چو فاروق و خالد، تو برکن ز دنیا فساد و سیاهی، تو شمشیر خیبر سپاه خدایی، بلرزد ز عزمت جهان ستمگر، بکن شام دنیا تا صبح منور. توی مظهر دین، توی عزت ما، توی دفع ظلمت، توی حرمت ما. دد عصر اتل اسلام پال مجاهد، ختم ان کید کفر فساد و ملحد، د سر زور و پسر د شمشیر د عمر، مفسدین و تٹنگ د ولاړ پا ڈگر. اسکارڈ یا آر یولس یو مشهور بالستیک میزایل دی. دا میزایل بیلا بیل دولون لری چی لی یو سلو اتا کلومیتر زخا تر زر کلومیتر پوری واتن ولی. دلول قدرت منفجره مواد و سرگلولی او د کیمیایی اټومي موادو سرګلوله له ځان سره انتقالولای سي. دا میزایل په عمودي شکل فیر کیږي او د کمان په شکل د هدف په لورې حرکت کوي. دستگاه پرتاب کننده راکت اسکارد، دسته معرکه ساز و قیامت آفرین اسکارد
که قابلیت تخریب فوق‌العاده را در مسافات دور محلات دشمن دارد و می تواند در عمق 10 متری زمین مخفیگاه دشمن را نابود کنند. اکنون مرتبطات آن با ادای احترام از مقابل لور در حال عبور می باشند. خداوند رحمان بهدر دلری لوی تاریخ میړنی د کلونو ور پاتې جګړو کی برای درچنګ اعظم خدرمنو حاضرین تاسو ولیدل چې د ملي دفاع وزارت هوایی ځواکونو د زمینی ځواکونو ملتیا کوله. اوس هوایی ځواکونه په مستقله توګه یو ځل بیا د لوز له مخې د تیرېدو په حال کې دي. تو باشی شفای غریبان امت، یقین تا قیامت جهاد از جهاد. بینندگان مراسم، قوتهای هوایی وزارت دفاع ملی امارت اسلامی افغانستان یک بار دیگر مهارتهای خیش را به نمایش گذاشته از پیش لوژ عبور میکنند. بزن فرق دشمن تو الله اکبر، بیا جملگی در کنارش بجنگیم، به امر خداوند همه صف ببندیم. محافظ ده قرآن دی ده سر پسوده مجاهدین، هر قدم مثبت را که برای بلست آوردن قلب ملت برمیدارید پایه های امارت اسلامی را استحکام میبخشد. نه سنبله روز اعاده مجد و عظمت و بزرگی ملت افغان است. این روز پر افتخار را برای همه شما اشتراک کنندگان و بینندگان مراسم تبریک عرض میدارم. نه سنبله روز استرداد استقلال کشور در نتیجه ایثار و فداکاری ملت مجاهد افغانستان به دست آمده است. ختم اون کید کفر فساد و ملحد، ده سر زور و پسر ده شمشیر ده عمر، مفسدین و تٹین ده ولاد پا دگر، ما تون کئی دهار ستمگار او جابیر، مقابل دی مغرور تا اجال تا کافیر، دا عزت مساتون کئی دزلو مو دوا، دا مظلوم و لپار مسکا دا مسکا، نماد شجاعت بزرگ مرد میدان، مجاهد تو هستی نگهبان قرآن، نترسی زلوم ملامت گری ها، به فضل بزرگ خداوند رحمان بهدر دلری لوی تاریخ میړنی د کلونو ور پاتې جګړو کی برای در ټینګ عزم خوند دی مضبوط مورال، د کفری قانون مخ کی د تور او ډال، بنازم بنامد تو سرباز احمد، تو باشی شفای غریبان امت، یقین تا قیامت جهاد از جاری، تو برکن بزن ریشه هر فسادی، زمین را صفا کن ز شرک و ستمگر، بزن فرق دشمن تو الله اکبر، بیا جملگی در کنارش بجنگی. مجاهد و هیوادوالو، دا چه هیواد مو د خپلواکۍ او ازادۍ په درشل کې دی، باور لرو چې الله تعالی به د یرغل او ظلم ماتولو د ویاړ په تیر د یوه هوسا او بسیا اسلامي نظام نعمت هم پر افغانانو ولوروي. افغانستان د ټولو افغانانو ګډ کور دی.
هر افغان د خدمت حق لري. اسلامی امارت به داسې یو نظام رامنځته کوي چې په هغه کې د افغاني ټولنې ټول توکمونه پرګنې او ډلې خپل ځان وګوري او هیڅوک د پردیتوب احساس ونه کړي. په اقتصادي برخه کې له نړیوالو مرستو څخه په استفادې سره ترکیز په زراعت، مالداری او د معدنو په استخراج وي. زیربنایي، انکشافي او تخنیکي سیستمونو ته جدي پاملرنه وکړي. داسې یو نظام چې د ټولنې خادم وي او په ټولو تعلیمي، تربیوي، فرهنګي، اجتماعي، عمراني او انکشافي برخو کې د عدالت او شفافیت په رڼا کې د هیواد او ولس خدمت ترسره کړي. د شهید علي قدر امیر المؤمنین مولوي اختر محمد منصور رحمه الله له ویناو څخه.